بې عقلانو کم عقلانو ولې مو همالته هغه سړی ونه واژه دا د څه شي غږ دی څه خبره ده مشره لاسي به مو نه دي اوس به چاودنه وکړي وتښتئ ژر کوئ لرې لاړ شئ ته وګوره زمونږ هېواد کې د کبانو ډېر ډولونه شته دي ځینې کوب شته لوفر شته خو د خلکو بیا هم سازان کب خوښېږي زه څه وکم ها د خلکو سازان خوښېږي سازان چټل خوره سازانه د بم په څېر غږ و راځه چې ویې ګورو ورځه دا څوک دی د مشر سره څه کار لري څه وکړو وروره زه ورځم هغه ښځه او نجلۍ راولم ته همدلته په تمه شه ډېر پام کوه پاتېږه ډېره مه ژاړه پاتېږه هله پاتېږه ډېره مه ژاړه هم را پاتېږه مخکې شئ مخکې شئ هله زر کوه دا وګوره د ښه راغلاست لپاره خلک ولاړ دي څو کسه دي یو کس اوس به یې ووینو ودې ویل یو کس دی دا له کومه باور وکړه زه نه پوهېدم چې دوه کسه دي وګوره ما هم یو پرېښوده مخکې شه ونه خوځېږئ تسلیم شه وسله دې وغورځوه تسلیم شه که نه نو دا دواړه به په سر وولم خبر اوسئ هیله کوم مرسته وکړه د دې وحشي له لاسه موږ وژغوره مه ډارېږئ لږ څه وروسته به ټول له دې ځای نه لاړ شو وسله دې وغورځوه که نه نو د دې ښځې ماغزه به ستا مخکې وشیندم که هغوی ته لږ زیان ورسوي بیا به داسې دردونه درکم چې اټکل به یې مو نشي کولی زما خبره دې واورېده په اصل کې تا زما خبره ونه اورېده مشر خوشې که که نه نو دوی وژنم ټوکې نه کوم وژنم یې وژنم یې لومړی دوی دواړه خوشې که لومړی ته مشر خوشې که دا په ما څه وشول مشره مشر چیرته دی هغه سړی خو بدلته نه وي پورې شمېره له هغه وروسته به لومړی تا بیا به دا ووژنم درې وسله دې لرې که لیونی شوی که څنګه دا لیونی مه وژني وسله دې لرې که مشره نه کېږي زه به دې دوی ماغزه وشیندم دوه وسله دې لرې که
غواړې د سړی ما ووژني ته لیونی شوی که څنګه نور نو زما ګناه نه ده مشر سره د خدای پاماني وکړه ته هم له دې سره خدای پاماني وکړه هغه هیڅ نشو کولی یوازې خبرې کولې او زما داسې کسان هیڅ نه خوښېږي عاقف وروره څه دي نه حال عاقف وروره پام کوه څه لوبه تر همدې ځای پورې وه وسله دې وغورځوه توبه که یو ځلم د نر په څېر زما مخې ته راشي ډېر به حیران شم خوله دې بنده که کم عقله بله وکاشه وروره استانبول ته راغلی یې که نه د جنګ له دغه کلبه کې هو وروره عاقف له موږ سره دی سمه ده وروره ستا هغه بکس کې ډېر سب شوي غږونه شته دي ان داسې اړیکې هم سب شوي دي چې ډېرې پټې ساتل کېدې ما یوازې دنده سرته رسولې کومه تېروتنه مې نه ده کړې تېروتنه دې دا ده چې ستا کار غیر قانوني دی ما له پورته ځای نه امر اخیسته ځکه مې داسې یو کار کړی دی رښتیا وایې دا څنګه امر و هغه 2 میلیونه ډالر دی چې وغوښتل هغه لپاره هم درته امر کړی و نه غواړم په دې اړه خبرې وکړم هغه زما د دندې ډالۍ وه ډېر عجیبه ده لومړی ځل داسې خبرې اورم هغه کسان چې د هیواد لپاره له ځان نه تېروي داسې یو ډالۍ باید ورته ورکړل شي یعنې دا کار څنګه کیږي دا کسان حق لري چې هغه کسان وګواښوي او پیسې ورنه واخلي زمونږ د کار موخه یوازې همدا ده د حقوقو له دایرې چې ووځو بیا منطق هم پای ته رسیږي په هر حال د کوم موضوع په اړه غواړې خبرې وکړې له هماغه ځای پیل کړو امرونه له چا نه اخلي هغه نه ګوتې څوک دی چې هوټل کې مو د هغه په اړه خبرې کولې د ډلې مشر مو دی که چیرې زه یو کس یاد کم بیا به تاسو وایي چې هغه کس څوک دی که فلانی کس یاد کم وایي به چې فلانی کس څوک دی باید درته ووایم چې نه ګوتې همداسې ډېر یو با کماله کس دی ما ته وګوره داسې حالت کې نه چې موږ سره ټوکې وکړې هغو کسانو باندې چې باور لري د هغوی لاسته نه رسیږي د همدې لپاره زموږ پوښتنو ته سم ځواب راکوه که داسې ونه کې جرم به د نور هم ډیر شي ما جرم نه دی کړی یوازې د هغوی امرونه په ځای کوم ستاسو د حالت ته وګوره د مار په لکۍ مو پښه ایښې دا فکر کوئ چې د مار سر مو لاندې کړی دی تاسو لا ډېرې تجربې ته اړتیا لرئ اندېښنه مه کوه زه په کربنده کې لوی شوی یم د مار په وژلو ډېر ښه پوهېږم امر صاحب 2 ځلې په داسې سیالیو کې اتلولي هم لاسته راوړې زیړه د ختیځ سیمې تر ټولو تکړه مار نیونکی او وژونکی دی زه خپل وکیل غواړم سمه ده غواړو یې نجیب امره د وکیل ورته راولئ مهربانی وکړئ قدرمنو لیدونکو
د امنیت په بیړنۍ ډله کې یو نوی پرمختګ رامنځته شوی. یو دروند او لوړپوړی کس له څارنو وروسته کله چې روسیې ته تښتېده د امنیتي کسانو لخوا ونیول شو. 2 ساعته کېږي چې دلته راوستل شوی. په دې سړي تور لګېدلی چې د خلکو پټو ټلیفوني اړیکې ثبت کړي دي. امنیتي چارواکو تر اوسه کوم څه نه دي ویلي. هغوی ته مو پلان جوړ کړ او ټول مو حیران کړل. څنګه داسې کېدای شي؟ دا په موږ څه شوي فروحه څه شوي؟ ښاغلیه زه ډېر حیران شوم. دا ځای باید نوی شوي. د لوړپوړو چارواکو به دا کار هېڅ خوښ نه شي. په موږ باندې فشار راوړي. ډېر فشار یې راوړی. هېڅ پروا نه کوي. هر څه کوو، هر ډول عملیات او ګډوډي مو وکړه. که اوس هر څومره هڅه وکړو کوم کار ته مو نه پرېږدي. زموږ دې حالت ته وګوره. دا کم عقلان یو نیول کېږي. دا خو هېڅ که کار ونه شو، هېڅ زما خوښ نه شو. که لوی ارشیف مو له لاسه لاړ شي بیا به تباه شو. موږ په هر حال خو ان تاسې به هم ځان ونه شئ ژغورلی. زه به له لوړپوړو کسانو سره خبرې وکړم. هغوی ته به ووایم چې لاس په کار شي. هر څومره زر چې کېږي یو نوی پلان باید جوړ کړو. ګورجینا امر وکړئ ښاغلیه. لوی ارشیف ته لاړ شه او د جنایت په اړه چې هر څومره سندونه دي راټولې کړه. سمه ده ښاغلیه. نه پوهېږو چې هغه موږ خرڅوي او که نه. څه وکړو نو؟ هسې همداسې کسان نور زموږ کار ته ګټه نشي رسولی. د خپل وجود نه به یو نوک جلا کړو. نور کوم کار نشو کولی. هغو د سیو باندې څه کوو؟ رانا نومې خبریاله د سوهالور د هغې داسې کیسې ډېرې خوښېږي. ښاغلیه هغه جلی ډېره ضدي او عجیبه ده. زموږ لپاره هېڅ هم نه کوي. اندېښنه مه کوه. 2 ځوانان چې ورسره کار کوي هغوی مو خپل کړي دي. هغوی به زموږ په خواکه کار کوي. هغه جنۍ به خوشحاله وي چې خبرې پیدا کړی خو نه پوهېږي چې چاته خدمت کوي. له هغه شرکت نه کوم شاید پیدا نه شو؟ والله امر صاحب باور به مو ونه شي خو یو قسم پیدا نه شو چې موږ سره خبرې وکړي. ټوله ویلي دي چې موږ څه نه دي لیدلي. هرومرو کوم چا غلا کړي دي. اصلا هغه شرکت سم شرکت نه و. امر صاحب مامدو کا زما د سربلا بیا راغله. رښتیا د خوړو ناسته مو څنګه وه؟ هېڅ پوښتنه مه کوه امر صاحب. تاسې زیړجنید نیولی دی خو یو لوی خبر ما سره دی. څه شوي خیرت دی؟ یوې ښځې زنګ وواهه. دا خبرې په تلویزیون کې اورېدلی و. فکر کوم له دې جنایت سره په اړیکه کې هم وه. ویې ویل چمتو یم چې په زه دې شاهدي ورکړم. ته څه وایې جدي یې؟ جد د په عربستان کې د ښاغلی ممدوکه په دې وخت کې د نو ټوکې بس که. دا خبرې پرېږدئ. هغه ښځه څوک ده؟ ناڅاپه د زړورو کسانو پیدا کېدل ماته شک پیدا کوي. خو ومې ویل امر صاحب تر اوسه پټه ده. نه پوهېږم خو هغې ومنل چې له ما سره وګوري. راځئ لومړی به ښاغلي یحیی ته خبر ورکړو. سمه ده امر صاحب. د جنایت وکیل راغی ښاغلیه. هغه سیډیګانې خلاصې شوي. تخنیکي ډله ورباندې کار کوي ښاغلیه. راځه وخت لرئ سرنوال صاحب؟ راځه نجیب عمره. سرنوال صاحب رانا تاسو ته یو څو خبرې لري. یوې ښځې ورته زنګ وهلی او ویلي دي چې غواړي د جنایت په ضد شاهدي ورکړي. الله دا ښځه څوک ده؟ تر اوسه نه پوهېږم خو غواړي پټه شاهدي ورکړي. یا به د هغوی لخوا ورته زیان رسېدلی وي یا به غواړي چې د کوم څه لپاره موږ سره معامله وکړي. که څه هم امر صاحب داسې کسانو ته د شک په سترګه ګوري. خو نجیب عمر حق لري. دا د پټې شاهدي مسله ډېره جدي مسله ده. رسانې او ځینې مسؤلین ډېر غواړي چې دې موضوع ته بله بڼه ورکړي. فکر کوي چې موږ د کوڅې له خلکو نه د شاهد په توګه کار اخلو. نو څه وکړو سرنوال صاحب؟ که هغې ومنله بیا یې دلته رابلئ. لومړی باید پوه شو چې په څه پوهېږي او موږ څومره ترې ګټه اخیستی شو. وبه ګورو چې رښتیا وایي او که ذهنونه مو مغشوشه وي. که موخه یې همدا وي بیا دا هم موږ ته ګټه رسوي. هغه به وڅارو او اصلي کس ته به ځان ورسوو. سمه ده ښاغلیه. ممدوحه ته له رانا سره لاړ شه. هغې ښځې ته هر څه ووایه. که ویې منله بیا یې دلته راولې. موږ به یې په اړه لږه څېړنه وکړو. هغه ښځه زما د خبر سرچینه هم ده. پام کوئ. هله ورځه یو کار به وکړو. ښه ورځ سرنوال صاحب. ښه ورځ. مهرباني وکړئ امر صاحب دلته کښېنئ. یعنې زما د ورور قاتل ته یې؟ ستا ورور کوم یو دی؟ په دې وروستیو څو ورځو کې مې ډېر کسان دوزخ ته ولېږل.
په اسانه مې یاد ته نه راځي. فرات هغه کس چې په رڼا ورځ دې ووژل. ښه هغه یادوي. پوهېږې مخکې له مرګه یې ډېرې زارۍ راته وکړې، خو څه وکړم زما اعصاب ډېر خراب شوي وو. بخښنه غواړم. اوس به ستا په ځای دې جنۍ او ښځې ته سزا ورکړم. وګوره په دوی دې زړه نه سوځېږي. ما ته وګوره رزیله، ستا ستونزه له ما سره ده. دوی خوشې که هر څه چې غواړې ما سره یې وکړه. که غواړې سبا پورې ما شکنجه کوئ ومې وژنئ، خو دوی خوشې کوي کمعقلانو. اندېښنه مه کوه، هسې نه هم دا کار کوم، خو زه غواړم مخکې له دې کار نه دا دوه بې ګناه کسان لږ شکنجه کړم. ته به ټول عمر کې دا په زړه پورې شیبه هېره نه کړې. که دوی ته لاس وروړې دا ځنځیرونه به ستاسې په غاړه کې واچوم او د سپو په څېر به مو وګرځوم. دوی خوشې کوي، څه ګناه یې کړې، خوشې کوي. زه ډېر بې رحمه کس یم چې تا په عمر کې هم نه وي لیدلی. دې لپاره چې خپل دښمن د مرګ په حالت کې ووینم خپل ځان هم قربانولی شم. دا ښځه او ماشومه خوشې که، ستونزه دې له ما سره ده. که دوی خوشې کړم دا دې مې یادوله. لورې پاسېږه، لورې تاسې ټول مړه شوئ، ټول مړه شوئ. ځناورو، رذیلانو، تاسې ټول وژنم، داسې مو نه پرېږدم. مړه شوئ ځناورو، داسې مو نه پرېږدم، وژنمه وژنمه. په خیر راغلی. خیر اوسه ګرانې. اغلې رڼا. هو سلام، مهرباني وکړئ. اغلې زه حال دا تاسې ته مې ویلي وو کلونه کېږي چې جنید پېژني. دا همدا امنیت برخې نه سرګر صاحب ممدو. سلام، خوشحاله شوم. مونږ ډېر وخت نه لرو، زر به خپله موضوع پیل کړو. د جنید په اړه په څه پوهېږې؟ په هر څه. دا چې څنګه دې کور ته دننه شو، چا سره کار کوي او څنګه یې دنده ترسره کړې او تر کوم حده ګناهکار دی. ښه نو تاسې ولې غواړئ د هغه په ضد شاهدي ورکئ؟ ها ښکاره خبره ده، ماته یې هم دوکه راکړې. د جنید ان زما خبرې هم ثبت کړي، زما په اړه سندونه هم ورسره شته. نور له دې ډر سره ژوند نشم کولی. هر څه چې کېږي ودې شي غواړم ارامه شم. ښه نو د دې کار په بدل کې تاسې کومه غوښتنه لرئ؟ نه پوهېږم، کیدای شي هغه جرمونه چې ما کړي. وګورئ دا زموږ په وس کې نه ده. څارنوال صاحب هم داسې یوه پرېکړه نشي کولی، خو هرومرو به د دې کار په بدل کې تاسې سره مرسته وکړي. خو که غوښتنه مو لوړه وي کیدای شي ونه منل شي. تاسې ښه فکر وکړئ. د فکر لپاره څه نشته، نور نه غواړم داسې ژوند وکړم. ښه څه چې تاسې وایئ زه هغه لیکلی شم. که زما نوم ورسره ونه لیکي ستونزه نشته. رانا سمه ده. تر اوسه یې څه نه دي ویلي، خبرې هم نه دي ثبت شوي. ته اوس یوازې یوه لوستونکي خبره اوسه، سمه ده؟ خیر دی، زه خپل کار سمبالوم. لومړی یې لولم، وروسته یې بیا بشپړه شاهدي لیکم. څه کېږي نو؟ مهربانی چې امنیت ته لاړ شو. ښه وخت ملګرو. مننه. زه هم ځم. سمه ده. څه وکړو، خبر ورکړو؟ ها البته چې خبر ورکوو، باید خبر اوسي. غلی شه کمه سره کار مه لره. خوله دې بنده کړه، ستا وار به هم راورسېږي، ورته دې په تمه شه. تاسې وژنم، تاسې ټول وژنم. اوس چې فرصت لرئ ما ووژنئ، مه مې پرېږدئ ما ووژنئ، ما په سر وولئ ومې وژنئ. تا ته نور شیان هم ښکاروم، ځانګړې شیبې دي چې باید ووینې. اصلي فلم خو اوس پیلېږي. هغه خوشې که، زر کوه خوشې که چې لاړه شي. نه نه کېږي، داسې ښکاري چې ته ډېر ښه راز ساتلی شې. زه تا ته اوس یوه خبره کوم. هغه ښځه ډېره ښکلې ده کفروره. زه وایم اوس چې دلته یوازې د مونږ بل هغې سره لږ څه خوشې که درته وایي. څنګه یې وروره؟ غوږ یې راته پرېږه، هغه وژنه.
وزغمه نیها وزغمه زه تا ژغورم لور مې مړه شوه کیفه وروره که ما وژغورې څه به وشي زما لور یې ووژله اوس به تا ته داسې یو درد درکړم چې خپل عقل به له لاسه ورکړې دې نړۍ ته له راتګه به پښیمانه شي هر څه چې کوې وکړه هر څه ده چې وس کې دي هغه کار وکړه نه پښیمانه شوم هغې ښځې سره یې کوم ته به یوازې موږ ته ګورې هېڅ به دې هم له لاسه را نه شي هغې ښځې ته لاس مه ور وړه کمعقله که هغې ښځې ته نږدې شې زه دې ټوټې ټوټې کوم قسم کوم وژنم دې نه دې پرېږدم هغه خوشې که لاس مه ور وړه خبرې مه کوه له هغې نه لرې اوسه زناوره خوشې که خبرې مه کوه غلې شه د خاورې د ډازو غږ راځي په دې معنی چې عقیب ژوندی دی که مخکې راشې دا ښځه وژنم د وروستي ځل لپاره یې وایم هغه خوشې که ټوکې نه کوم وژنم یې خوشې مې که خوشې که غلې شه خوله دې بنده که خوشې که راسره ما نه څه غواړې ملګری د ډېر سخت حالت کې دی هله د سړی به وژنه هر چېرته چې لاړ چې وژل کېږي هغه خوشې که راځه یعنې ته وایې درشم او تا سوری سوری کوم همداسې ده ها خپله ښه پوهېږې خوشې مې که غلې شه هیله کوم خوشې مې که هیله کوم خوشې کوم دې نور تا ته اړتیا نه لرم نو کاش نه مې د همدې کار تمامه کالونه کېږي چې دا سړی پېژنم ډېر وحشي دی هېڅ حیران نه شوم باور مې نه کېږي هغه ښځه یې ووژله ستا زړه څه و دا خو ډېر ظلم دی هغه ماشومه به یې هم وژلې وي وګوره وسله مې لرې کوم هغه ښځه خوشې که او ما ونیسه سمه ده تا ته وایم زما غږ نه اورې نهال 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 عاقب وروره زما لور یې ووژله سمه ده اوس امبولانس راغواړم لږ څه وزغمه باربروس مړ شو لور مې مړه شوه که زه ژوندی پاتې شم څه به وشي سمه ده خبرې مه کوه ځان دې مستوری کوه زه د خپل خاوند او لور څنګ ته مې ورځم زه
پیدا کوم که دوزخ ته ملاړ شي پیدا کوم دې پوه شوې هر څومره چې غواړې چغې ووهه په تا به داسې ډېرې چغې ووهم دا بېوزله ښځه قرباني شوه ډېر احساساتي شوی یې موږ خپل کار کوو خو روباټ نه یو او وحشي خو هیڅ نه یو دا یوه کوچنۍ ماشومه ده د دوا لپاره باید هر کار وکړو بیا همداسې باید نوی شوي اوکاشا ته چیرته پټ شوی یې مخې ته مې راشه دا غږ کومې خوا نه راغی فکر کوم شرط ما وګټه ستا ملګری وویشتل شو ته څنګه پوهېږې زما په ان کې به هغه سړی وخته وژلی وي آی خدای مرمۍ خلاصې شوې شه هلا هلا دې خوا راشه ورور راځه ورته وښایه که دا سړی چیرته ورک شو دا خو به نه وي ودرېږه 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 تا سره به بیا هم وګورم بیا هم در سره ګورم اندېښنه مه کوه هو بیا به سره وګورو
خو هغه وخت به دومره ښه چانس ونه لرې. تا پیدا کوم او وینه دې څښم. کله چې ما ورسره وپېژندل نوی له پوهنتون نه فارغ شوی و، ځوان و، لوی فکرونه یې په ذهن کې درلودل. هغه لیدنه مناڅاپي وه؟ په اصل کې نه. د پوهنتون په دوره کې ما له ده نه څارنه کوله. له ما سره یې غوښتل چې له ده سره وپېژنم. هغه وخت مو ځینو کورونو کې له ملګرو سره لیده کاته کول. هغه کورونو ته به څوک راتلل؟ هغه ځوانان په ځانګړي ډول ټاکل شوي وو. تا سره څنګه وپېژندل؟ ما ورسره وپېژندل. یو هیواد پاله ځوان و. ما هغه ته وویل چې د هیواد لپاره څه کارونه کولی شي که رښتیا ووایم. ډېرې دا کارونه خوښېدل. 1995 کال کې سلوپي کې وروسته یې بورسا کې دنده ترسره کړې. 1995 کال د داسې کسانو د ظهور نامتو کال دی. هو پوهېږم. ځواک یې په خپل کنټرول کې نیولی و. کله چې ځواکمن شو په خپل سري ځینې کارونه پیل کړل. خانو هغه رهبر دی که لومړی شمېرې کس دی؟ هغه سره یې څنګه وپېژندل؟ دا کار ما وکړ. ما ورسره وپېژنده. د هغه په امر ځینې کارونه مخته وړل. غوښتل یې هیواد کې انقلاب رامنځته کړي. ډېره یې له دین پلوه کسانو نه کرکه کوله. تل به یې ویل چې زه باید یو ډېر لوی کار وکړم. تاسې هم مرسته وکړه. خواشینی یم. وروسته مو وکتل چې ستاسې په ضد یې هم دوستي چمتو کړي دي که نه؟ ما نه غوښتل داسې وشي. دا کیسه درته اشنا نه ښکاري ممدوحه؟ نه تر اوسه خو نه امر صاحب. یو حیرانوونکی ځوان، یوه ښځه هغه له سمې لارې وباسي. اوس هم پوه نه شوې؟ والله پوه نه شوم امر صاحب. مغزه دې په کار واچوه ممدوحه. که ځانګړې خبرې لرئ نو لاړ شئ د باندې خبرې وکئ. بخښنه غواړم څارنوال صاحب، ما سره راشه. البته څنګه مو فکر نه شو لومړي سر کې مو باید اټکل کړی وای. امر صاحب څه شوي څه مو باید اټکل کړی وای؟ د دې ښځې خبرې رښتیا وې. اوس هم په هر څه پوه شوم. امر صاحب یوه نښه راته ووایئ چې زه هم پوه شم. پوه راشه ممدوحه. دا کیسه درته هېڅ اشنا نه ښکاري؟ نه لومړی ځل دی چې اورم. وګوره زیړ جونې په ځوانۍ کې هیواد پاله و. غوښتل یې هیواد لپاره کار وکړي. وروسته یوه ښځه د هغه ژوند ته راځي. دا ښځه څوک ده؟ زحال. سمه ده. د جونید په ځای عاکف راوله. اوس بیا درنه پوښتنه کوم دا ښځه څوک ده؟ ملکه. سهار په خیر ممدوحه. نه پوهېږم په تا څه شوي؟ فکر مکر نه دی پاتې امر صاحب. که درې ساعته هم ویده شو نو نیکمرغه به یو. یعنې ملکه ده امر صاحب هم؟ ملکه له هغه سره ډېر ګوري. یوه شېبه عاکف یوازې نه پرېږدي. تر هغه چې ملکه نه به عاکف هم داسې نه و. هر څنګه چې وي د خپل پلار لور ده. توبه خدای څنګه پوه نه شوو. اوس به څه کوو امر صاحب؟ هغه ملکه له نږدې نه څارو ممدوحه. داسې څارو چې هر کار نه او هر ګام نه باخبره واوسو. وای خدای توبه. که ستاسې خبره رښتیا وي نو ډېره لویه لومه کې لوېدلی یو. عاکف هم را وواته. حالت ډېر خراب دی.
عاقف زنګ وهلی عاقف چیرته یې ما د هغه څنګ ته بوزه ته ښه یې څه شوي هغوی ټول پیدا کوم ما ورسره حسابي کوم ما د هغه څنګ ته بوزه विकास यादव څه شوي والد فکر بدل که ویلې د وچه نه ورسم څه چې درته وایم هماغسې وکړه ما نه پوښتنه مه کوه اعصاب مې مه خرابوه څه چې وایم هماغسې وکړه سمه ده مه غوسه کېږه نن شپه به د هغه څنګ ته ورولم هم شرط وګټه هم عاقف خو تا وبایلله کېدای شي بل ځل ته ګټونکی شي بیا وګوره حاله راځه چې له دې ځای لاړ شو راځه نه څه ته په تمه یې ستا مشر ونیول شو هو ښاغلیه ته خو په دې کارونه پوهېږې که نه دا ټول ماشینونه ما راوړي دي ښاغلیه اندېښنه مه کوئ تر نن ورځې پورې ټولو کارونو کې شریک وم دا چې هر څوک یو ځای ناستی لري ډېره ښه ده لوبه چې معلومه وي لوبوونکي کومه معنا نه لري اوس نو ټول مسؤلیت ستا دی ګرانه ستاسې په څېر یو مشر چې زموږ په سر وي ډاډه یم چې کومه ستونزه به رامنځته نه شي هغه سندونه مو چې غوښتي و چمتو دي ډېر ښه څه وکړو رسنیو ته یې وړاندې کړو تر اوسه نه وبه ګورو چې وزارتو کې څه وایي کېدای شي صداقت ښکاره کړي او غلی شي یا به د خپل ځان ژغورلو لپاره هر څه ووایي چې امر وکړئ دوستي رسنیو ته ورکوو ته د خپل کار ته دوام ورکړه د دې دعوا د پرمختګ لپاره له هرو امکاناتو نه کار واخله امر به پر ځای کیږي زه به م له لوړپوړو چارواکو سره غونډه ونیسم یو نوی پلان به چمتو کړو ولې څوک نه راځي ولې هېڅوک زما غږ نه اوري آیا موږ دومره کمزوري شوي یو پخوا به پولیسانو دا جرأت نه درلوده چې موږ سره حسابي وکړي داسې زر مه غوسه کېږه د یوه پټ شاهد په اړه خبرې کوي وایي هغه ستا په ضد شاهدي ورکوي دا خبره له کومه شوه هغه څوک دی نه پوهېږم خو لویه ستونزه هم دا ده که دغه خبرې رښتیا ثابتې شي بیا به زموږ کار سخت شي هغوی ما خرڅوي پوهېږم چې ما خرڅوي بې شرفانو لږ ارامه اوسه هېڅوک هم تا نه خرڅوي له سهار راهیسې هم دلته یو لږ پاتې چې لیونی شم ما ته وګوره زه نه غواړم زندان ته لاړ شم پوه شوې زه زندان ته نه ځم د داسې یو ځای طاقت نه لرم ارامه اوسه ته زندان ته نه ځې خو لومړی باید دا وګورو چې دا پټ شاهد څه وایي هسې هم څه نشي ثابتولی که بیا هم ونه شو له پورته ځای ورباندې فشار راوړو زر کوه راځه چې ځو دا چیرته بیایئ هوټل ته یوه شپه به زموږ په لوکس هوټل کې تېره کوي دا ته څه وایې ها نن شپه به زموږ په نظارت خانه کې تېروي دا درته وایم مخکې شه زه به له دې ځای نه ځان خلاص کړم بیا به سره وګورو هر څنګه چې کېږي ځان خلاصوم که زه ښه ورځ ونه وینم یو هم نشئ لیدلی هېڅوک هم نشئ لیدلی پوه شوئ هېڅوک په خپلو لاسونو به ما له دې ځای نه باسئ پوه شوئ او که نه په خپلو لاسونو به ما باسئ ډېر دې د خلکو غږونه واورېدل ستړی شوی به یې اوس نو ستا د آرام کولو وخت دی دلته نشم اوسېدلی نشم اوسېدی که څه ته د اړتیا درلودله ګارسون ته زنګ ووهه د روسي هوټلونو په څېر لوکس هوټل نه دی خو دا د دولت یو ډېر ښه هوټل دی ځان اداره که نو خوښه مې کوي نه دلته نشم اوسېدلی ما خوښه کوي هیله کوم خوښه مې کوي
هیله کوم ما موږ دلته له میلمه سره ښه چلند نه کوو باید هم دلته پاتې شئ مخکې به مو فکر کړی و او داسې کارونه به مو نه کول هسې ځان ته نورې ستونزې مه جوړوئ خوښه مې کوي پرېږدئ چې لاړ شم هیله کوم ما پرېږدئ هیله کوم پرېمېږدئ خوښه مې کوي ما خوښه کوي هیله کوم خوښه مې کوي ما له دې ځای وباسئ هیله کوم خوښه مې کوي هیله کوم زر کوئ له دې ځای مې وباسئ هیله کوم له دې ځای نه مې وباسئ دلته مې مه پرېږدئ وګورو چې په رښتیا ملکه یا که شیطانه یا غلې ملکې خدای دې وکړي زما دا اند غلط وي سلام کارونه خو ورو ورو ډیر جالبه کیږي دا سړی نو څوک دی هلای لږ وخاندئ یو ځوانه نجلۍ له یو سړي سره د شپې دومره ناوخته داسې یو ځای کې ګوري لامل څه کېدلی شي باید پته نشي وای ته د دې رزیل کار ته وګوره اوس هم تا خرڅوي یعنې څنګه زه هیڅ پوه نه شوم دا نجلۍ یا ډیره ساده ده او یا هم ډیره چالاکه که داسې فکر وکړي بیا چې هر څنګه کېږي هغه به ووژني